سره چورلو چې کم ترپته و چورلی اوس دې کې چې دلیل کم علما سره مضبوط ته مګو به خبره مضبوط او هغه دا چې د نفلی روجی د پر نیت د ورزم کې دی الله په دې نفلی عبادتو کې اسانتی هم پیدا کړی دا سوچ به کیږي سره لکه اوس مونږ ونه نفلی مونږ پناستم کولای شي اگر کده ولادي طاقت دي پس ورلي باندې هم کولای شي ها صرف دومره د پناست دی کو نو اجر یې سمره دی د ولادي نیم اجر بیا د مسلې مې وخت را لیدل بتم د فائدې لپاره ذکر د علماء مونږ کې دې مسلې کې مختلف ته چې دا کم سلې چې د مسپخین نه روجه کې یا د شهر منځنه باندې روجه کړي سه وخت باندې روجه کړي دا سړې د ته بده پوره روجي اجر ملایوي کنه د دغه زینه د کم زینه چې نیت کړي د اجر به ته ملایوي او راجح قول په دې کې دا دی والله اعلم انما الاعمال بالنيات اعمال دار مدار پنیتونو باندې دي نو نیت دروجی چې د کم وخت نه کړی دی د دغه وخت نه دی روجی تی سابېږي او هغه ثواب به ته ملایوي مخکې به د روجی ثواب نه خبره به اصل کې دي د پر کول چې لکه الله په فرض او په نفلو کې فرق په دې طریقې سره راوستی چې په دې ډېرو ځایونو کې رب العالمین سهولیت پیدا کړي په نفلي عبادتو کې او شریعت هغه خواجه بیان کړي بیا یو بله مسله هم ده بعض علما دا وایي صحیح ده د نفلي روجې دپاره نیت خو د ورځې کیدی شي خو د زوال نه بعد نه د زوال نه مخکې د زوال نه بعد نه ماسپخین دا ځان چې کوم ټیم کېږي که نه لکه اوس یو سړی راغی او یو بجې ووایي چې زه روجه شو وایي دا نه کی او دا مذهب د امام ابو حنیفه او د امام شافعي رحمه الله مشهور قول دی ولې وایي ځکه چې اکثر ورځ څه شوه اکثر ورځ تېره شوه او لږه پاتې ده نو دی څنګه اوس نیت کوي دویم قول د امام احمد بن حنبل رحمه الله د ډېرو محققینو علماو د هغه دا دی چې هر وخت په ورځ کې چې د نیت کو بس روژه شروع شوه په څه شرط سره چې سی نه خوړي او هغه سی نه کړي جای سره روژه ماتي او چې انسان د حدیث کې سوچو کې دا اوس چې مونږ کوم وي او دا عام حدیث دی لکه په دې خبره سه واضح دلیل نشته چې د زوال نه بعد نه او د زوال نه مخکې صحیح ده والله اعلم دا قول مضبوط ښکاري چې د ورځې په هر حیسه کې نیت وکړو نو کیږي والله اعلم ها بل فائده بر تم ذکر کو دی حدیث نه بل ورسی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغنه کور کی سو حلوا چاره لګلی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی راي کی چوی خرم حالانکه روجه وها وی زما ګره سحر ما روجه کړی د خورای کی فلقد اصبحت صائما فاكله یا فاكل به مو خور د دین دا مسله واضح شو چې د نفلی روجی په منس کی نیت د روجی ما تول د جایز دی دا مسله واضح شو مطلب دا شو چې د صيام النفل دا ګوره ټول نفلي روجي مسله بیانو فرضینو ګوره نفلي روجي کې ابتدا هم انسان ته اختیار ده او اتمام کې اختیار ده پوره کې او کنه پوره کې خو مستحب ده د په اجماع د علما سره روجي پوره کول دي کوم شک نشته چې دا مستحب طریقه ده ځکه چې پری کې په منځ کې نو اجر پیسې شو اجر پاتې شو کنه دا کوم سره نفلي روجي نو له منځ کې ما تکړه سید چې راکاري نه جایز نه ده خو اجر ته پاتې شو به په دبندې قضا شتي او کنه نو مضبوط قول او راجح هغه دا دی والعلم عند الله چې ټول نفلي عبادتونه چې دي په منځ کې مات کړو نو به په تا باندې قضا نشته سوای د حج او د عمرې نه حج او عمره دا به پوره کې واتم الحج والعمره لله نو د حج او عمرې ځان له مثلا اوس یو سړی دی روجې نیولې د ورځې او په منځ کې دی د روجې نه ووتو نو دا کار جایز دی که نه جایز جایز دی ځکه چې نفلي روجه ده د دې سره بله مسله تړلی شوې ده چې دې سړي ته به اجر ملاویږي او که نه نو دی کې محققین او علما او دی له ترجیح ورکړې ده چې دا کوم ورځې چې روج د څومره وخت چې روجه وه د دې ثواب به ورته ملوي او په دې ټولو مسلو کې ګډ دلیل دقه ده انما الاعمال بالنیات کله چې موږ 40 نووي درسونه کول دي حدیث باره کې موږ ویلو کې دا د اسلام بنیادي حدیث دی بلکې نیم دین دی کې راځي نیم دین دا په دې طریقې سره چې هر ځای کې د دلیل وسته مخې راځي انما الاعمال بالنیات بعض علما وایي چې نه روجه ما تکړه صحیح شو خو بیا به قضا راګرځي وی حدیث عائشه کې راځي چې ما او حفصه روجه نیولې وه بیا راته خوراک کې خودې شو زموږ ورته زړه وشو موږ ما تکړه روجه وی پیغمبر وایي چې د دې په ځای اوس بله ورځ روجه ونیسئ تاسو خو روجه ما تکړه صحیح ده خو د دې په ورځ بیا بله روجه ونیسئ قضا یې راوړی امام ابو داود امام ترمیزي روایت راوړی خو دا حدیث په خپله امام ترمیزي او امام ابو داود کمزوری کړی د هغوی په خپله کمزوری کړی چا چې راوړ او که چېرته ثابت هم شي نو داسې به وایو چې دې کې اختیار دی مطلب دا دی که بیا قضا راوړي راوړه که نه راوړې مه راوړه بلکې په دې باندې الحمدلله یو دلیل هم شته امام دار قطني او امام بیهقي راوړې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وخت کې ډوډۍ کې خودې شو نیو کسو اني صائم هیوی زما روجه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دعاك اخوك وتكلف لك استاد رور تا دعوت کړي زاني ستړي کړي نو اوس د روجه ماته کا وصم مكانه يوما ان
شئت او دي بزيباني بيرو جونيسا ان شئت كدو نو قزار اولاد لازم ندي والله اعلم فدي بني باكتفاوكو دا مسالي واضحة دي كنا تاسو بوشوي كنا مخو كوشيش حتى الوسع كوتي هارا مسالي خا واضحة بيان او هاري مسالي سرخا پورا پورا په تفصیل سره خبر وشو مثالونه به شدید لپاره چې دا عبادت د عظیم عبادت کم چیر روان دي چې دا په خطر طریقې سره وشي ها دینه بات دا حدیث دی اولنی حدیث ته سهل ابن سعد رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلا یزال الناس بخير ما عجل الفطر خلق دا هغه وخت پوری په خیر کې دي چې سو پوری دوی پر جماعت کې تاجی کوي اوس دغه مسلې ختم شوې د نیت رؤیت او هغه مسلې ختم شوې اوس مسلې د پښمنۍ او د جماعت شروع شو نو خلق دا هغه وخت پوری په خیر کې دي چې سو پوری جماعت کې سکے تاجی کې دا متفق علی حدیث دی بخاری او مسلم دا حدیث راوړي دا امام ترمذی كم حديث شديد ابو هريره پیغمبر صلى الله عليه وسلم قال الله اللاوي نداكم حديث حديث قدسي حديث قدسي اگدي چی پیغمبر صلى الله عليه وسلم بكوي اللاوي